مثبت ژوند. قدر من اوریدونکو سلام، مثبت ژوند خبرونه ته ښه راغلی. په یاد مو وی چې کورنۍ تر هر څه ارزښتمنه ده. ډیوید ډیر خواریکښ سړی دی، هغه ټوله ورځ کار کوي او غواړي ډاډه شي چې کورنۍ به یې د کوم شي محتاج نه وي. خو هغه یو شی هیر کړی دی، هغه له دې کبله چې ډیر سخت بوخت دی نشي کولی خپلو اولادونو ته وخت ورکړي. هغه سهار وختي مخکې لیدې چې اولادونه یې له خوبه راویښ شي، له کوره وځي او د شپې ناوخته داسې مهال کور ته راګرځي چې ټول ویده وي. هغه د خپلو اولادونو د زوکړې په مراسمو کې نه وي. په ښوونځي کې د کوچني زوی د فوټبال لوبه نه ده لیدلې او له ښوونځي څخه یې د زوی د فارغېدو په مراسمو کې هم ګډون نه و کړی. کورنۍ یې د ډیوید په دې کار خپه وه او له همدې کبله یې اوس په کورنۍ کې ځینې ستونزې هم راپیدا شوې وې. کورنۍ د ډیوید په دې کار خپه وه او له همدې کبله یې اوس په کورنۍ کې ځینې ستونزې هم راپیدا شوې وې. زمونږ اولادونه په دې نه پوهیږي چې حالات څنګه دي. هغوی نه پوهیږي چې تاسو غواړئ له خپلو اولادونو سره وخت تیر کړئ، خواړه یاست چې باید کار وکړئ، د هغوی لپاره خواړه تیار کړئ، جامې ورته برابرې کړئ او د زده کړو تر ټولو ښه شرایط او امکانات ورته برابر کړئ. دوی یوازې په یو شي باندې پوهیږي، هغه دا چې کله درته اړتیا پیدا کړي باید د لاسرسي وړ وي او ورسره وي. په هر ډول شرایطو کې هڅه وکړئ د خپلو اولادونو لپاره وخت ځانګړی کړئ، ځکه هغوی ستاسو حضور ته اړتیا لري. یو ورځ پلار ستړی او ستومانه له دندې کور ته راغی. زوی ورمنډې کړې او پلار ته یې وویل چې $2 راکړه. پلار یې په غوسه هغه له ځانه لرې کړ. له یو څه دمې وروسته یې له ځانه سره وویل، ولې مې زوی $2 راڅخه وغوښتل؟ هغه خو له دې وړاندې داسې کومه غوښتنه نه وه کړې. بیا یې وویل کیدای شي د لوبو نبي توکي به اخلي. په همدې شپه کې د زوی کوټې ته ورغی. له زوی څخه د هغه پر وړاندې له خپل چلند څخه یې بښنه وغوښته. $2 یې ورکړل، په تندي یې ښکل کړ او شپه په خیر یې ورته وویل. خو مخکې له دې چې د زوی له کوټې راووځي، زوی د خپل پلار لاسونه کلک ونیول او بیا یې له خپل پلار وغوښتل، پلاره تا ته په دنده کې په هر ساعت کې څو پیسې درکوي؟ پلار یو څه ټکنی شو، په شونډو کې سره وپسېد، ویې ویل $10. ولې دې دا پوښتنه وکړه؟ زوی یې پخوا $8 درلودل او $2 یې دا ورباندې ورزیات کړل. پلار ته یې وویل، ډیر وخت کېږي چې پیسې سپما کوم، دا $10 واخله او سبا یو ساعت وختي کور ته راشه چې د شپې ډوډۍ له موږ سره په ګډه وخورې. دا یې پلار سترګې له اوښکو راډکې شوې. زوی یې په غېږ کې ونیو او بښنه یې ترې وغوښته. کورنۍ تر هر څه ارزښتمنه ده. د یوه او بل په خوا کې ژوند تېرول هغه څه دي چې د کورنۍ بنسټ قوي کوي. د کور د مشر په توګه باید ډیر وخت د خپلې مېرمنې او اولادونو تر څنګ تیر کړئ. یو ریښتینی نارینه له خپلې مېرمنې سره مینه لري او کورنۍ ته د ژوند یوې مهمې برخې په سترګه ګوري. له مېرمنې او اولادونو سره مو د تېرې ورځې په اړه خبرې وکړئ. ملګري اوسئ، هڅه وکړئ هغوی ډیر وپیژنئ او ښه یې دار کړئ. د اولادونو تر ټولو ښه ملګري اوسئ، داسې چلند ورسره وکړئ چې باور درباندې وکړي. یوازې په همدې توګه کولی شئ له خپلو اولادونو سره ښه اړیکه ټینګه کړئ. که مو تر اوسه پورې مور او پلار ژوندي وي، ډیره ناسته ولاړه ورسره کوئ، کیسې ورسره کوئ او د هغوی د خوښې وړ موضوع باندې ورسره خبرې کوئ. داسې کار ورته وکړئ او داسې احساس ورکړئ چې ګواکې درباندې ګران دي. د کورنۍ د نورو غړو پوښتنه مو هم کوئ. هڅه وکړئ چې د زوکړې ورځې مو یې پر یاد وي. که خپله نشئ ورتللی، د بل چا په لاس ورته ډالۍ او مبارکي واستوئ. په دې کار سره به هغوی ډیر درڅخه خوشحاله شي. مهمه دا ده چې ګرانه ډالۍ ورته واخلئ. مهمه دا ده چې یاد یې کړئ، د ډالۍ ارزښت او کیفیت مهم نه دی، بلکې مهم ستاسو احساس او مینه ده. که مور او پلار له مېرمنې سره ښه چلند نه وي کړی او تاسو ورباندې خفه شوي وئ، نو ښه ده چې هغوی وبښئ. مه پرېږدئ چې دغه څه له کورنۍ سره تاسو د مینې د کموالي لامل شي. که درڅخه لرې وي، اړیکه ورسره ونیسئ او ورته ووایاست چې هغوی مو بښلي دي او دا تاسو یاست چې بښنه ترې غواړئ. دغه کار هرومرو وکړئ. کورنۍ ډیره مهمه ده. کورنۍ د ژوند ښکلا او آرامي ده، لکه د لمر رڼا، لکه د یو ماشوم خندا، د مور مینه او پلار اوسېدل. ګډ ژوند ډیر خوندور وي، خو چې مینه پکې وي، آرامي د بشر د پرمختګ نښه ده. هلکانو ته مې سپارښتنه دا ده چې هغوی باید ډیر وخت د خپلو پلرونو او نجونو ډیر وخت د خپلو میندو تر څنګ تیر کړي، ځکه مور او پلار ډیر څه تاسو ته د درزده کولو لپاره لري. که غواړئ ښه ژوند ولرئ، نو مور او پلار ته مو احترام او درناوی وکړئ. هڅه وکړئ د شپې ډوډۍ مو له مور او پلار سره وخورئ، په څنګ کې کینئ، عکسونه ورسره واخلئ، ښه وخت ورسره تیر کړئ او دعا ورته وکړئ.
ځکه کورنۍ تر هر څه مهمه ده. که کله له یو داسې کس سره مخ شوئ چې کورنۍ نه لري، هغه وخت بیا د خپلې کورنۍ په قدر او ارزښت پوهېدلی شئ. داسې کسان شته چې بیخي یوازې دي او د کورنۍ په نوم کوم شی لا نه پیژني. دوی په دې نه پوهیږي چې مور او پلار یې څوک دي او له چا سره زیږېدلي دي. تاسو چې یوه ښکلې کورنۍ لرئ، بیا ولې په قدر نه پوهیږئ؟ تاسو د کورنۍ په انتخاب کې هیڅ ونډه نه درلوده، ځکه کورنۍ د خدای پاک له لورې یوه ارزښتمنه ډالۍ ده. کټ مټ لکه تاسو چې د خپل مور او پلار لپاره د خدای پاک له لورې ډالۍ یاست. د کورنۍ غړي تل له یو بل څخه ملاتړ کوي، د یو بل تر څنګ وي او ستونزې په ګډه سره حل کوي. کیم کارداشیان ویلي، څه شی چې ډیر ارزښت لري هغه دا دی چې خوشحاله واوسئ. څه چې یاست هغسې واوسئ. او زه ډیر نیکمرغه یم چې په سیستماتیک ډول د کورنۍ ملاتړ لرم. رونالدینو ویلي، کورنۍ زما لپاره هر څه دي. زه د پلار، مور، خویندو او ورونو تر څنګ ځان ډاډمن احساسوم، ځکه دوی ماته ټول هغه څه راکړي دي چې اړتیا ورته لرم. آن کومې زده کړې مې چې کړي دي د دوی له برکته دي. کورنۍ او ملګري هغه څوک دي چې زما ملاتړ یې کړی دی. دوی زما لپاره هغه څه چې باید وای ورم. دوی په ښه او بدو وختونو کې زما تر څنګ دي. زه نه پوهیږم که دوی نه وای زه به اوس چیرته وم. همدا دوی دي چې له ستونزو سره مبارزه کوم. کورنۍ په ژوند کې تر ټولو مهم عنصر دی. کورنۍ یعنې هر څه. که له ما سره ښه کوئ، نو له کورنۍ، خویندو او ورونو سره په اړیکه کې اوسئ، نه د دې لپاره چې له هغوی څه غواړئ. یوازې دومره ورته ووایئ چې پرې ګران یاست. که اړیکه نه شئ ورسره نیولی، نو لیک او پیغام ور واستوئ. تاسو به وګورئ چې ستاسو په دې کار دوی څومره خوشحالیږي. له هغه وروسته به له ما څخه مننه وکړئ. اوریدونکو، د نن مثبت ژوند مو همدومره و. تر بیا ښه وخت.